ستړي مشه جایزه فقط دغلت یو څه نور هم تم پاتې کیږي مغدد شي دغه غوښتنه شکونه راولړ کړی دی چې طالب نه دی امریکا دغه ډول غوښتنه وکي دقیقا چې طالب نن توس لکه څنګه چې تاسو ویل شپته 15 پیته تا تاویا سره نه خاوري دی ولکې مسله را یادی کې او طالب هغه څوک چې تقریبا اماراتي ونړول شو دی امریکا لوري نو امریکا به هم یو ډول لدوی نه غوښتنه لري خو د راتلونکي جوړخ په اړه چې سړی بیا فکر کوي نو دا غوښتنه کې چیرته دغه جوړخ نوروسته را مطرشه او هر چا چې قدرت دلوده ک طالب 50-50 سال افغان حکومت سره قدرت دلوده یا طالب پراس کې وي افغان حکومت لکه حزب اسلامي د صلح توافق غوندې مسله را مطرشه و له هغه حکومت څخه دا غوښتنه شوی و تاسو فکر نه کوئ مؤثریت به ډیر و ځکه اوس له طالب نه چې غوښتنه شوی د افغان حکومت خدای مکړه خدای مکړه د افغان حکومت په اډانه کې د دې څلوېښت کلنې یا د دې اتلس کلنې جګړې دغه زیږنده حالت داسې چوی ده چې اوس کېدای شي چې د سبوتاژ مسله دلته مخته شي داسې مسله را مطرح شي چې امریکا ته بیا هماغه سره کرښه چې وه هغه ماته شي او بیا د جګړې سبب شي دا بیا تاسو فکر نه کوئ چې یو بل تشنت ته د لارې برابرولو مسله ده زه فکر کوم که اجازه راکړئ یو اړیکه به هم ولرو ماته یې غږ میرویس ورور له کابل څخه مهرباني ستړي مشئ السلام علیکم وعلیکم السلام ټول ته سلامونه وړاندې کوم هغه په باره کې لچنې په باره کې صلح طالبان کرا جی پر راته خو باندې سل په سلو کې راځي باید داسې یو هغه وسي چې د ما په نظر په شخصي نظر مې د قضا او قضایي چارې او د امنیت د طالبان ډېر ښه تامینوی شي یو پاتې کېږي اقتصادي و د دا کسان چې لوستي دي دا کسان به د اقتصادي پرېږدي نور امنیت او قضا د طالبان ته پرېږدي په والله په بله کابل ښار کې د قسمو ته خو نه پرون یو سړي په بله مچور کې وڅښي د 15,000 روپۍ اخوا د تقریبا په 10 متر هغه کې 300 متر کې پوسټ د پولیسو اچېر مې وکړې والا که چا راته غږم کړي خدای موبایل څوک ښار کې نشي ګرځولی خدای خو لکه امنیت دولت خو همدغه ته وایي چې څو پنځه نفره غله خو باید ته ونیسي که نه څه زما امنیت نشي نیولی د دغه کابل د دغه دیار سل مترې 200-300 مترې ته کم دولت نه خبره کوې ته کم اقتصاد نه خبره کوې ته کم نور پروګرامونه خبره کوې خو ته خو اول امنیت تامین کړه عدالت تامین کړه هر وخت چې د نور مملکتونو چې مخته تللي دي والله په بله داسې قانون لري داسې قانون مننه میرویس صاحب مننه پیسو اخیستل کیږي بله ډیره زیاته مننه کوم ستاسو نظر مو واخیسته انشاءالله چې جلالي صاحب هم خپله تبصره پی ولري جلالي صاحب مهربان ترکومه چې ما نظر واورید د میرویس ورور غدا او چې قضا او امنیت طالبان ته وسپارل سي دوی په خړه ولتر سره کولای سي زه فکر کوم دا یو ښه مثال ده د دې چې افغانان لپاره نن د ژوند بحث مطرح ده د سول افغانان لپاره نن د اکسیجن حیثیت لري متاسفانه کله چې د سول خبرې شروع کیږي ځینې کړي د اتلس کلنو لسرورونو د اندېښنو دغه سوال نه مطرح کوي موږ په نړیوال رسنیو یا په ټویټر کې ګورو چې ځینې افغانان نړیوال ته هلته خبرداری ورکوي چې دا تاسو غلط کار کوي او سم کار نه کوي او د موږ لسرورونه دی او دا دی وغه دی زه فکر کوم که هغه څه چې موږ لسرورونه وي او د افغانان او د افغانستان ارزښتونه وي هغه که بهرنیان وي او کنه هغه ساتل کیږي زمنګ خپل بومي ځای ارزښتونه موږ خپل ساتو هیڅ وخت د هواد ارزښتونه او د هغه سری کړي بهرنیان ورته نه ساتل هغه باید داخله خپل ساتي په دې اساس زه فکر کوم چې عمومي افکار عام افغانان هغه خاموش اکثریت ټول سولې ته تګی دي ټول امنیت غواړي ټول سولې غواړي ټول ثبات غواړي ټول دغه غواړي چې حداقل ک شپې یا ماخام سوق له خپل کور اوزي مور پلار یا کورنۍ اندېښنه ونه لري چې د غزما زو یو ورور یا خاوند کور ته برته روغ راګرځي کنه راګرځي ټول لپاره اوس امنیت غوښتنه ده زه فکر کوم ما افکار تر بل هر وخت ته جوړ دي چې او دې ته پته مې دي سرسختانه چې کداغه د سولې خبري او نتیجه ورکی او پراتلونکي کې د ټول افغانانو په ګډون د ټولو جهتونو په مشارکت باندې یو ټول منل نظام راسي چې هغه کې امنیت او ثبات او سولې خوندي وي کله هم چې د نظامونه هغه اجمال لا سور کوي هغه د ولس اراده لا سور کوي تب نه غي دغه سي به ثبات یو د نارشیزم کار کوي بل په عامو مجلسونو کې هم اوس چې کېنی له سیاست نه بهر نه دي د عام بندرونه په عامو سیاستونو کې په عامو مجلسونو کې یو چا یو خبر ملتي وړاندې کړه وايي قاطعیت د طالبانو او سیاست د اتلسکرن حکومت او سی او اقتصاد او پیسې د امریکا او سینو د افغانستان حکومت به تر ټولو پیاوړی وي تاسو هم باوري یاست
دغه په دریم مرحله نه شروع وکړم، له دریم پاینه چې اقتصاد او پیسې د امریکا وسی. سوال دا ده چې امریکا ولې موږ ته پیسې راکړي؟ آیا موږ د سوچ د فرمولې مطرح کوي تیار دي چې او چاته یو افغاني ورکی؟ موږ نه ورکو. سوال دا ده موږ باید کینو او فکر وکړو خپل چې امریکا تل اسکا پیسې موږ ته راکړي. په ټول مصرف چې امریکا دلته کړي یو ټریلیون ډالر دی، یعنی یو میلیارد، یعنی زر میلیارد ډالره، هر میلیارد زر میلیون ډالر کیږي. دا ټول مصارف دي. او هغه څه چې د افغانستان په انکشاف په نامه لګول سوي دي هغه تقریبا نږدې یو سلو څلوېښت میلیارد ډالر کیږي. تاسو دا راواخلئ او نور هیوادونو سره مقایسه کوي، دومره لوړ مصارف چې په افغانستان غوندې یو هیواد کې کیږي چې 15 میلیون نفوس لري، او اتلس کاله وروسته نن موږ بیا نیم نفوس د فقر له کرښې ټیټ حالت کې واقع ده. موږ باید فکر په دې وکړو چې دغه مصارف چې دلته سوي دي آیا دا په دې په نیک نیت سوي دي که نه. یا تر دې مهم چې په هغه سیاسي اصطلاحاتو بحث پرې وکړو، آیا زموږ او د امریکا ګټې واضحې، شفافې او تعریف سوي وي که نه وي. 2001 کې چې ما مخکې بحث پرې وکړم چې د سیمې هیوادونو هم امریکا سره یو همغږي وه، د ځینو افغان لوریو نظر هم دا وه چې د افغانستان د بې ثباتۍ په نتیجه کې په امریکا باندې حمله وسوه او د امریکا مهم اهداف هلته په نښه سول. امریکا دې نتیجې ته رسېدلې ده چې د افغانستان بې ثباتۍ کولی شي چې زموږ امنیت وګواښي، فلهذا موږ او ناټو باید افغانستان ته لاړ شو تر څو افغانستان امن سي، خوندي سي، او د دې په نتیجه کې زموږ امنیت خوندي سي. جلال صاحب، جالب مسله خو همدغه دغه په عام اصلاح باندې کلم څنګه چې ما مطرح کړ، یعنی قاطعیت اول شرط چې د طالب قاطعیت وي. وګورئ کله چې په 2014 کال پورې پخوانی ولسمشر هر کانفرانس ته تلل هغې خواسکه د میلیاردونو ډالرو لژمنو سره راته، یعنی دا د دې لپاره سکه یو سیاست یې لوبوله نړۍ سره تر څو د نړۍ جلب توجه وکړي د افغانستان لپاره سکه. اولینه مرحله د قاطعیت مسله ده. که رښتیا هم په همدغه ډول افغانان وتواندل او د نړۍ توجه یې ځان ته راواړوله او نړیوالو هم په همغه اندازه ښه مرسته وکړه، لکه اتلس کاله څه په 14 کلو کې چې ډېره بېدرکه مرسته وکړه، بې پوښتنې مرسته یې وکړه، او هلته لومړی چې د قاطعیت و او وی او رښتیا هم د قاطعیت پر اساس باندې پیسې په داسې ځایونو کې کارول شوی چې زه نن په خپلو پښو باندې درېدلې یم. بیا رښتیا هم چې بیا پیاوړی حکومت جوړیږي نو د قاطعیت داسې تعریف کو چې هغه انګلیسي کې ورته ټرمز آف انګیجمنت وایي، یعنی زموږ د راکړې ورکړې هغه شرایط یا هغه څه دي، یعنی موږ تاسو څه سره لرو. دغه سې ک نړۍ سره، غرب سره، د سیمې هیوادونو سره زموږ ګټې واضح تعریف سي. منګ امریکایانو سره مثلا تعامل لرو، امریکایان دلته پراته دي باید واضح سي. یعنی د پخوانی ولسمشر هغه خبره چې امریکا دلته وی خو هدا خلغ زمنګ غټي خوندې وی، که امریکا دلته وی او دلته منګ ته د کال 15 میلیارد ډالر راکوي، خو دغه په نتیجه کې 15 کلو کې د ولسمشر په وینا تر 500 پورې امنیتي ځواکونه ځوانان خپل ژوند له لاسه ورکوي، همدغه سيزرګونه عام افغانان، همدغه سيزرګونه طالبان او افغانان خپل ژوند له لاسه ورکوي. آیا دغه 15 میلیارد ډالر زموږ په درد لګیږي؟ یعنی د راتلونکي کې موږ فاجعه ته ورور رسیږو. که قاطعیت هم داسې تعریف کو چې په کار دا ده چې موږ د یو خپلواک دولت په حیث موږ خپله خبره خپله وکړو، موږ افغانان یو، دغه زموږ وطن دی، لکه بل هر ملت چې د ځمکې په مخ ژوند کوي غواړي چې خپله خبره خپله وکړي. موږ به فقیر یو، موږ به غریب یو، موږ به بیچاره یو، خو دغه زموږ مسایل دي، دغه زموږ ګټې دي، دغه زموږ اړتیاوې دي. نړۍ سره موږ کولی شو چې یو مثبت تعامل ودرو. زه تاسو یو ډېر لنډ مثال وایم. د پخواني پادشاه اعلیحضرت ظاهر شاه په دوره کې سړه جګړه روانه وه او افغانستان هڅه کوله د افغانستان د وخت لومړي وزیرانو، خصوصا شهید داود خان، شهید موسی شفیق، دوی کوشش وکړه چې اتکا په شوروي باندې کم سي او یو څه ناڅه غرب سره هم زموږ اړیکې نږدې سي، او موږ کوشش وکړو چې د یو فعال ډیپلوماسۍ په نتیجه کې له دواړو د خپل ملت او د خپل وطن لپاره استفاده وکړو. ظاهر شاه هغه وخت یو سفر کوي په 1903 کال ده غالبا واشنگټن ته. تاسو اوس هغه تصویرونه ګورئ چې په څومره شاندارو مراسمو باندې د افغانستان غوندې او بیچاره او فقیر او د درېیمې نړۍ د دولت د پادشاه هرکلی هلته کیږي. تاسو هغه حالت له نن سره مقایسه کوئ. نن چې زموږ ولسمشر همیشه د دې شعار ورکوي چې امریکا زموږ تر ټولو باوري پارټنر ده، تر ټولو باوري شریک ده او متحد ده، نن زموږ ولسمشر سره ترامپ تیار نه ده چې وګوري په سپینه ماڼۍ کې. نن زموږ ولسمشر سره ترامپ په بګرام کې
بل شکه چې بګرام د افغانستان خاوره ده، اما بګرام د امریکا هوایي اډه ده، په اړه کې ورسره ګوري. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر رازی ریکس ټیلرسن دلته ولسمشر له اجرایه رئیس او له خپل ټولې کابینې او ډلې سره دلته ورځي، یو امریکایي اډه کې ورسره کینی ګوري. دغه شیان په نړیواله کچه په د یو ملت ډیپلوماتیک حیثیت تر سوال لاندې راولي، او په نتیجه کې مقابل لوري په دغه دولتونو باندې بیا حساب نه کوي. ځکه همدغه د سولې بحث بیرته راسو، کله چې ولسمشر تر دې اندازې پورې د امریکا په مقابل کې خپله خبره نه لري او خپلې خبرې کولو جرأت نه لري، امریکایان ولی په خپل محاسبه کې دغه یو هواد یا دغه یو حکومت په پام کې ونیسي؟ طبیعي دی امریکایان د خپل ګټي مهمې دي، خپل مسائل مهم دي. ام طالبان تقریبا نسو کله رئیس پام دې ټینګار او چې موږ غوړو ول امریکایان سره خبرې وکړو. امریکایان ته ارده دي چې به طالبان سره مخامخ خبرې وکړي، امریکایان هم دا ویل چې تاسو به د افغان حکومت سره خبرې وکړي، اما بل اخر امریکا ته راځي چې هم دغه طالبان سره کینی او خبرې وکړي او د افغان حکومت پکې منځای پاتسی. زه فکر کوم بیا هم همدا حکومت فرصت لري، چانس لري چې خیر کته طالبان او د امریکایانو خبرې کیږي او نن یو پړاو تر رسیدي چې هدا اقل دلته چې کم جهتونه دي، کم افغانان دي تر دغه چتر دغه نظام تر سیوري او تر رانی لاندې ژوند کوي، هدا اقل دوه یو اجماع ځان سره ولري. متاسفانه موږ وینو چې دا هم نستا، یعنی تر دې اندازې پورې دا نظام پاشل دی، موږ یو یو ویشل او پاشل اجماع سره مخ یو چې حکومت کې دننه هم موږ یو لاس یا یو غږ نه لرو، حکومت په خپل کې سره اخته د سپیدار او ارګ. همدغه سیته د ادب د تحلیل پورته کړي منطقي په ساته، متاسفه د منطقي هوادونه هم په افغان حکومت باندې باور نه لري. په دې اساس تاسو قطعیت خبره وکړه، هیڅ دولت چې خپل خبره خپل نه کوي او تقریبا ټول سیاستونه او ټول پالیسی دی او بل چا له خوا اداره کیږي دی، بل چا د سیاستونو ښکار کیږي او قرباني کیږي، طبیعي ده چې هغه به د سیاست په سر مخیز. دی اوربان او دی تاریخوال دی کمیدو مسله هم افغان حکومت د سرو کرخو تر حدا پورې ده، او ستاسو په دی وی افتی مخ خبري په یاد چې افغان حکومت ویل چې په دې برخه کې زمونږ او د امریکا زمونږ د متحد خبره یا واده نن امریکا حاضر شوی د طالبانو سره د دی اوربان نه بلکې د تاریخوال دی کمیدو پر سر باندې توافق ته ورسیږي او یو ونیز تاوتریخوالی مسله دی مطرح کړي. نو بیا دلته بیا هم د سری کرخو مسله دلته شته د افغان حکومت لپاره، ځکه کنه افغان حکومت هم دې ته وسخانې شوی ده چې ګویا دقیقا که د تاوتریخوالی کمول وسی او که د اوربان مسله وسی، خو د افغانانو د ژوند د خوندیتوب مسله چې په هر برخه کې مطرح وسی دا د موږ لپاره څه لویه لاسته راوړنه. زه هم دا وایم چې کاشکې افغان حکومت له پایله سری کرخې نه وای کاغلی، ځکه موږ ویلو چې متاسفانه د امریکا اثر او فشار او حضور دلته دومره پراخ او دومره ژور ده چې هغوی هره پریکړه کوي د هغې مقابل کې د افغان حکومت تر ټولو لوړ پوړی چارواکی چې ولسمشر ده د هغې خبره خپل رنګ بایلي. ستاسو په یاد تیر کال چې کله افغانستان ته د امریکا خارجه وزیر مایک پومپیو راغلی و، په ارګ کې چې ولسمشر سره خبرې ناستې ته وینا وکړه، کله چې له حال نه وتل مایک پومپیو خپل کاغذ جیب کې واچاوه او تقریبا دوه متره ولسمشر نه مخکې له حال نه وته ورپسې ډاکټر اشرف غنی روان و. یعنی د امریکایانو حیثیت او ارزښت افغان حکومت ته دغه ده، په دغه سترګه افغان حکومت ته ګوري. نو کله چې دغه یو ډول یو وضعیت حاکم وي، ولی بیا افغان حکومت دومره سری کرخې کاږي؟ ولی بیا دومره په شدت او قاطعیت او فشار سره وایي چې دا زموږ لپاره سره کرخه ده، موږ له دې نه تیریږو؟ انس حقانی دوی لپاره سره کرخه وه، دوی څو ځل ټینګار کاوه، صدیق صدیقي لري واضح وویل چې دا موږ لپاره سره کرخه ده او ابدا موږ تیار نه یو چې انس حقانی په اړه خبره وکړو. اما حتی په هغه وخت کې معلومات دا وایي چې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ انس حقانی په سر د تبادلې بحث روان او خبرې اترې روانې وي. بل اخر هغه دغه تبادله وسوه او حتی رئیس جمهور خپل راغی رسنۍ په مخ کې ودرېد او وی ویل چې دا یو سخته پریکړه ده، خو زه دا پریکړه کوم دی افغانستان د سولې په باره کې. جالب پوښتنه هم همدغه ده او ډیر د ماک سوال مسله هم همدغه ده. مونږ چې امریکا سره د یو ستراتیژیک پارتنر په توګه او د یو امنیتي تړون درلودونکي هیواد په توګه او امریکا مو خپل ستراتیژیک ملګرتیا ملګری بولی مونږ، نو بیا ولی د موقفونو د ټیټولو په برخه کې امریکا برعکس کار کوي؟ تاسو فکر نه کوئ چې په ډیرو مواردو کې قصدن او عمدن امریکا دا کار کوي چې موقفونه دریزونه ضعیف شي تر څو حق خو به د طالب موقف د طالب دریز قوي شي؟ اوس که تاسو وګورئ نړیوالو په سطحه د نړۍ په سطحه ځینو هیوادونو ته د طالبانو د مطرح کولو او یا د دوی د سفرونو مسله، دا طالب ته د سټیج
ورکولو مسله د امریکای له لوري مخکې له دې چې امریکای سره خبرې پیل نه وي هیڅ هیواد حاضر نه و چې ګویا طالب سره د خبرې وکړي ول اوس هر هیواد دې ته حاضر ده چې د بین الافغاني خبرو لپاره سکه د کوربتوب کی او یا هم طالب مشران دی ومني هلته ډیپلوماټیک عرف دی تر سره کړی برعکس بدل د امریکای له لوري په سیستماتیک ډول باندې په قصدي او عمدي ډول باندې د افغاني ارزښتونو د ډیجیټلو مسله مطرح ده تاسو فکر نه کوئ چې امریکا دلته ژمنه نه ده امریکا لوبه کوي د دې لپاره چې خپل مخ ته ورسی خبر هم دغه د ګوري امریکا یا بل هر دولت خپل ګټو پسې ده امریکا د خپل ګټو لري خپل ستراتیژیک مسایل لري د امغه په لټه کې ده د امغه په لاسرارونو په لپاره هڅه کوي اوس زم بر تخپل اول سوال کوم چې افغان حکومت چې کله د ډاکټر اشرف غنی په مشرۍ د ملي والی حکومت جوړ سم او په سبب باندې د اغه امنیت ترون لاسلیک چلان جمن و چې په باندې میاشتې حتی کلونه ډېر چنی و وسې ډېر لانجې وسې ډېر مشکلات پی راغلل هدي اقل دومره ارتیا احساس نکړه چې دغه ترون یو ځل بیا افغان کارپوهانو ته وسپاري د نظر خواندان ته وسپاري په دې باندې بحث وکړي په دې باندې خپل نظریات شریک کړي او څنګه څه پکې هغه اصلاحات او تعدیلات پکې راسي بیا امریکایانو ته وویل چې راځي موږ یو دور نور په دې باندې مذاکرات وکړو ځکه پخوانی حکومت په دې باندې ډېر شنی وهل ته السلام موږ به نور بحث پی وکړو په دغو تغیرات سره موږ تیار یو چې دا ترون لاسلیک فکر نه کوي چې یو دلیل دا و چې په خپل ولسمشر چې اوس ولسمشر د دې کمیسون مشري په غاړه درلودله او کاری که عملاً په دغه تړون کې و نو یو دلیل دا و چې دته هر څه معلوم و او هغه څه چې غوښتل هغه ورته معلوم و نو زر له امریکا سره لاسلیک وکړ ګورې د کده د څه معلوم ول خو بیا نو په کار و چې دا مغه وخت کې په خوانی ولسمشر سره خپل مخالفت بیان کړی و یو ته قناعت ورکړی و چې دغه دغه مسایل دی او په دغه دغه دلایل باندې موږ به امریکا سره د تړون لاسلیک وکړو کته سو د په خوانی د اطلاعات فرهنګ وزیر د ښاغلی خرم کتاب وګورئ په غوږ کې جالب ټکی دی ډاکټر اشرف غنی په اړه وای کله چې د تړون په اړه بحثونه ډیر ول د په خوانی ولسمشر ته داسې سوال چې دای خپانسي او په عین وخت کې امریکایان هم خوابد نسی یعنی د منځ خبره به کوله که دا موږ وخت خپل خبره کړی وای او په خوانی ولسمشر ته وای خپل غ دلایل او توجيهات بیان کړی وای چې په دغه دغه دلایلو باندې د داتړون د افغانستان په ګټه ده زفت کوم مشکل له دغه ډول کس نه خو بیا تبله تمنه کیږي نو باید په دویمه ورځ چې په لومړی ورځ کې دا مشکل مشکل هم دا ده چې متاسفانه خغلی ډاکټر غنی یعنی هر څه د امریکایانو په واک کې ورکړل هر څه امریکایان ته وبایل له هیڅ څه د صفات نسول چې په غی کې د دې افغان ولسمشر په حیث خبره وکي او بیا غی ته د سریک که وکاږي دغه د طالبانو د امریکایانو خبرو کې امریکایانو په ډېر سادهګۍ په ډېر اسانۍ باندې دا حکومت اګنور ک د منځوي ک مخامخ طالبانو سره کېنا سره خبرو ته او کله هم چې اړتیا احساسي کې ګوري ډاکټر غنی همیشه ټینګار دا کوي چې طالبان باید راسي افغان حکومت سره خبرې وکړي اما د خپل اوس د خپل کړنې د دې طالبان ته د دې دلایل ورکوي چې باید طالبان دوی سره خبرې ونه کړي دوی ورته چې موږ انسقانه نه پریدو چې د امریکایانو فشار راوست دغه خوشی کوم دوی ویل چې موږ لپاره اوربان سره کرخه ده تازه یې ویل چې موږ لپاره اوربان سره کرخه ده امریکایان په دې کې موږ سره موافق دي کاش خوشونت یعنی څه تا تاریخوال کمال اصلا تعریف نه لري دا عثمانان لري دا بي مفهوم خبره ده اما نن موږ ګورو چې د مایک پومپیو په ټلیفون سره ډاکټر اشرف غنی په ډېر اسانه سره ټویټ وکړ او ویل کل چې موږ د هر څه هر کله کوو او هر څه ډېر خراب واندې او موږ په کوم مشکل نه لرو دا غسی زوی موسې بند افغانی خبرو مسله د پدې کې بیا ډاکټر اشرف غنی خپل مخالفت کوي زه په دې نظر مې چې امریکایانو غوړي فشار راوړي بیا متاسفانه هر څه را جوړیږي تاسو ولې چې امریکایان طالبان ته سټیج ورکړي زه فکر کوم دغه حالت خپل او طالبان ته سټیج ورکړي د ډاکټر اشرف غنی دغه سیاستونه خپل طالبان ته سټیج ورکړي که مسکو طالبان را وربولي په دې کې زه فکر نه کوم چې امریکایان د موافق ول او یا د امریکایان ته خوشاله ول چې مسکو طالبان ته سټیج ورکړي یا که چین طالبان وربولي تاسو وګورئ چې په څومره مهارت سره هغه ناسته سبوتاژ شو امریکایانو پکې سکوت کړی و او په خپل سکوت سره یو ډول په دې باندې خوشاله ول چې دغه سیاغه دغه ناسته سبوتاژ شي نو په دې اساس طالبانو ته د بدل سوي شرایط او د غتلس کلو وروسته چې هر څه په بل بخوخت دي ډیر شیان بدل دي او امریکایان هم ډیر مجبورتونه سره مخ دي او غواړي چې ډیر څه وکړي دغه شرایط ټول چې دغه ټکی سره وصل کوو موږ دې نتیجې ته رسیدو چې طالبان دغه شرایط خپل یو به سر برابر کړی دا یو حیثیت ورکړی دا یو سټیج په وخت ورکړی دا نو بیا دا سړی ویلی شي جلیل صاحب چې د افغان حکومت سری کړ کې هم امریکا ورته ترسیموي او د سرو کر خو د ماتولو صلاحیت هم بیا امریکا لري متاسفانه هم دغه سیده تاسو دغه ډیر نږدې وخت کې تاسو وګورئ چې زمنګ هر څه د امریکایانو په لاس کې دي دغه اوس تاسو ټاکنې وګورئ چې د امریکا سفیر
ټویټ کوي او د ټاکنو خپلواک کمیسیونونو ته د شکایتو کمیسیون د ټاکنو کمیسیون ته هغو ته لارښوونې کوي او ورته اعلانوي چې څه ډول ټاکنې وسي، راتلونکی حکومت څنګه وي، د ملي مصالحې حکومت وي څنګه وي څنګه وي. متاسفانه موږ د نړیوالو حقوقو یا د معاصرو دولتونو یو اساسي اصل چې ملي حاکمیت ده، د ملي حاکمیت په نوم موږ متاسفانه ډېر څه په دغه حکومت کې نه لرو. دغه هر څه متاسفانه یو ډول بایلل سوي دي. موږ همیشه د ډاکټر غنی حکومت شعار ورکوو چې موږ پاکستان منځوي کړی ده، موږ عمران خان منځوي کړی ده، موږ ګورو چې ټرمپ عمران خان ته خط لیږي، موږ ګورو چې ټرمپ عمران خان سره د دو برابرو جهتونو په حیث لیده کاته کوي او ناستې ولاړې کوي. متاسفانه د افغانستان د حکومت حیثیت ډېر ټیټ ده. هغه پروانه لحاظ چې تاسو کله وګورئ چې د ټرمپ او افغان ولسمشر سره ولاړ وي، موږ ګورو چې پروانه لحاظ ډېر د افغان حکومت حیثیت متاسفانه ډېر ټیټ وي. د بګرام ناسته د غیر بهترین مثال و چې افغان ولسمشر ته د بلنه ورکوي، یعنی د افغانستان کې چې د افغانستان خاوره ده او د دغه ولسمشر پکې د حاکمیت دعوه لري، ټرمپ ورته بلنه ورکوي، دی راځي خبرې کوي، بیا ورته وایي چې ته غواړې چې لاندې ودرېږي، دلته ودرېږي، دی وایي نظام دلته درېږي، بیا شاته له خپلو پولیس واکونو سره درې. نو دا ټول هغه شیان دي چې متاسفانه د افغان حکومت هغه د ملي حاکمیت اصل پکې نقص وای ده، او د دولت په حیث د دولت هغه حیثیت هغه عظمت هغه هیبت متاسفانه هغه تر سوال لاندې ده. په طبیعي ډول طالبان چې د دولت په ضد جګړه کوي، هغه ته دغه ټول فرصتونه برابروي چې طالبان د سیمې د هیوادونو سره او حتی امریکا سره د یو مستقل جهت په حیث اړیکې ولري، تماس ولري. دغه امید چې اوس راژوندی شوی دی چې موږ ډېر نږدې یو انشاءالله د توافق د لاسلیک مرحلې ته. خدای مکړه، ستاسو په نظر بیا هم وایم خدای مکړه، د سبوتاژ هغه مسایل یې څومره اساس دي؟ مثلا دو ورځې مخکې د قمبر په سرولار کې چاودنه وشوه، لور یې تر اوسه نه دي معلوم چې دا چا کړې ده. آیا دغسې لاسونه شته چې دغه مرحلې کې هم د صلح توافق مرحله سبوتاژ کړي، یا دې ته ورته نور داسې سیاسي جریانونه چې لکه د امریکایانو د وژلو مسله چې خبرې سبوتاژ شوي، داسې اساس مسایل شته چې خدای مکړه د صلح دغه نږدې لړۍ سبوتاژ کړي؟ مخکې ځل چې کله دا خبرې ودرول سوې د ټرمپ لخوا سپتمبر کې چې د کوم ټویټ وکړه، په هغې کې هم هغه باوري منابع همدا وایي چې دلیل د یو امریکایي وژل نه ول چې هغه د دې باعث چې دغه مذاکرات او دغه ټوله لړۍ ودروي. زه فکر کوم هغه وخت امریکایانو هغه تکتیکي فشارونه راوړل، کله مذاکرات درول او کله بیا شروع کېدل، کله د نورو هیوادونو استفاده کول کوشش کوي چې د هغو له لارې پاکستان، متحده عربي امارات، داسې دولتونو لارې کوشش کوي چې په طالبانو باندې فشارونه راوړي او د مذاکراتو په مېز کې د طالبانو نه ډېر ترلاسه کی. دا ځل چې زوس ګورم تقریبا هغه د فشارونو هغه تکتیکی بحثونه ټول هغه مراحل تای سوي دي. زه ګومان نه کوم چې دا سې سوي چې هغه د دې باعث چې دغه مذاکرات بیا سبوتاژ شي. او د قمبر څلور لارې غونډې پیخي فکر کوم هغه جهتونه دي چې هغه غواړي چې دغه مذاکرات لخند سره مخ شي، لزند سره مخ شي. ما زه فکر کوم کړي چې دوه جهتونه په خپلو کې نستي نزي ناسته ولاره ولري او سره نږدې بحثونه ولري، او دومره به فکر نه کوم چې دغه لړې باندې تاثیر وکړي او دا لخند سره مخ شي. مننه کوم جلال صاحب، هم دې هیله چې موږ افغانان د ډېر ژر د دغه توافق د لاسلیک شاهدان اوسو او د تلپاتې صلح راوستلو لپاره څه هڅې وکړي افغان حکومت او نړیوال، چې رښتیا هم د افغانانو د ستر ارمان چې د آرامۍ د سا ایستل دي دا پوره شي. جلال صاحب نه هم مننه کوم، له تاسو نه هم. تر بیا په الله سپارم، خیر او سوکاله اوسئ.